بسم الله الرحمن الرحیم. رزو لیسن 15 PowerPoint 2010. ښه 15 نمبر درس کې موږ تاسو نن هوم ټب سٹارټ کوو. اچن په خامه موږ تاسو فایل ټب مطلع کړ. نن راځو چیرته سیکنډ نمبر ټب ایته لیکيږي هوم ټب. کمانډز ان هوم ټب. په هوم ټب کې موږ تاسو مختلف قسمه کمانډ دي. البته نن موږ تاسو کوم ګروپ مطلع کوو؟ کلیبورډ ګروپ موږ تاسو مطلع کوو. چې تاسو ګوري په دې هوم ټب کې ما سره مختلف قسمه ګروپس وجود لري. ښه کلیبورډ ګروپ د موږ تاسو سره سلایډز دی، فونټ دی، پاراګراف دی، ډرایوینګ دی او ایډیټینګ دی. نو راځو موږ تاسو نن اول نمبر ګروپ مطلع کوو چې ته لیکيږي چې کلیبورډ. تاسو ګوري جنرالي کلیبورډ ګروپ چې کوم دی د فیس او کټ شوي شیانو سره چې کوم دی مطلب ارتباط لري. ښه یعنی مطلب دا شو کوم شیان چې موږ تاسو کافي کړل یا مطلب موږ تاسو کټ کړل اوبه چیرته سٹور کیږي؟ اوبه په کلیبورډ ګروپ کې سٹور کیږي. ښه تاسو لږ وروسته ور باندې کار کوم. راځم اول نمبر موږ تاسو کوم کمانډ مطلع کوي ته لیکيږي پیسټ. پیسټ ګوري تاسو په ورډ کې موږ تاسو ور باندې کار وکړ او ایکسل کې ور باندې کار وکړ چې د پیسټ په تر موږ تاسو کولای شو کپی شوی شی څوک زیات کول. که تاسو ګوري فار ایگزامپل زه تم چیرې پیسټ کمانډ. ښه دلته مطلب معنی وشکل ایکول ار ان ډي. ښه دلته پورته وړم تاسو مطلب ښه کلیر شي. د دې لږ سایز څه کوو زیاته وخه چې د نوښت به کوښښ نه ښکاره کیږي. د فار ایگزامپل ما یو سټایل ورکړ دا مطلب دا سرنګ ووسی او بولډ دی ووسی او دومره مطلب دې څنګه شي فونټ سایز هم زیات شي. دا څه کومه کاپی کومه. ښه کاپی غواړم څه کوم دا پیسټ کومه یعنی مطلب زه غواړم څه کوم دا زیات کومه. دلته راځم پس یو د سلایډ بل اخلم. ښه دا مطلب ما یو سلایډ واخیستم بلانک سلایډ دلته څه کومه پیسټ کول غواړم یعنی مطلب ما یو ځای سلیکټ کړ غواړم څه کومه کپی کوم بل ځای کې څه کوم پیسټ کوم. راځم پس چیرته پیسټ باندې کلیک کوم. نو ما سره ډایرکټ څنګه شوګه دلته زیات شو. شارټ کټ چی دا کنټرول پلس وی چې کوم دا هغه د پیسټ لپاره شارټ کټ ده. ښه تاسو ګوري زیاتولې شي. اوس مطلب زه غواړم څه کوم پیسټ سپیشل استفاده کوم یعنی مطلب زه غواړم پیسټ وکم اما یو سپیشل حالت باندې دا ډیلیټ کوم. راځم پس چیرته پیسټ په دې لینک بټن باندې کلیک کوم. اوس ګوري ما سره سلور اپشن راځي. ښه تاسو ګوري ما سره کلی چیرې پیسټ اپشن اول ما سره چی دی یوز ډیسټینیشن تیم. دا اوس ما سره چی دی ډیسټینیشن تیم ده. کلیک کا دا اوس ما سره په اول اپشن مطلب داسې پیسټ کیږي. ما سره دوهم نمبر استفاده کول غواړم وته چې زما څه پکار دی کیپ سورس فارمیټینګ یعنی مطلب دا شو چې د کوم ځای ما راکپی کړو نه په ما فارمټ پاسته کړتا پیسټ کړه. تاسو ګوري زما سره فونټ سایز هم څومره دی دلته مطلب غټ دی. دا مطلب زما ما سره یو بل شکل باندې پیسټ شو. یا فار ایگزامپل تاسو غواړئ دا یو بل شکل باندې کوم دی پیسټ کړئ. دلته زما پاسه ته میرا زما څه پکار دی پکچر په شکل زما مطلب پیسټ کول غواړم. دا اوس تاسو ګوري دا اوس ما سره کوم شکل باندې د پکچر په شکل د ما سره څنګه شو پیسټ کړل شو. یعنی مطلب کوم تغیرات چې په پکچر کې راوستل شم په دې کې هم څه کول شم راوستل شم. یا فار ایگزامپل تاسو پکار شو چیرې زما څه پکار دی کیپ ټیکسټ اونلی یعنی مطلب زه غواړم پیسټ کوم خو فارمټ وسره را نشي. تاسو ګوري دا زما سره سمپل ټیکسټ دی پلین ټیکسټ دی چې مطلب په دې کې اوس ما سره نه فارمټ شته نه مطلب بولډ پکې شته نه پکې ایټالیک شته نه پکې انډرلاین شته او نور تغیرات پکې شته دي نو ور سره کالر راغی. ځینې مطلب زما سره وختل چې زه غواړم مطلب سمپل ما سره کوم دی دا پیسټ مطلب تر سره شي. د دې نه بعد مو تاسو لاندې چی دي پیسټ سپیشل دی. دلته پیسټ سپیشل څه مطلب شو زه غواړم مطلب یو ټیکسټ کوم دغه په خاص حالت څخه ما پیسټ کوم نه مطلب سپیشل طریقه باندې. تاسو ګوري فار ایگزامپل دا سلایډ کوم زه ډیلیټ کوم یو بل سلایډ اخلم دی زنه اول سلایډ تر ازمه دا مطلب ما سکل دا ټیکسټ ما واخص کپی می کړ دا درځم پسې پیسټ سپیشل تر ازم. تاسو ګوري سم ته چیرې پیسټ کوم قسم غواړي ازا وته مې راځي د ایچ ټی ایم ایل فارمټ کې غواړم. ایچ ټی ایم ایل مین هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج. ښه کلیک کا تاسو روز دا د ایچ ټی ایم ایل فارمټ دی. یا فار ایگزامپل تاسو بل فارمټ پکار شو پیسټ سپیشل تر ازمه زما د پکچر په شکل مطلب پکار شو پی ان جی شکل. کلیک کا دا اوس ما سره کوم دی د پکچر شکل البته پی ان جی شکل دی. یا فار ایگزامپل زما څه پکار شو جی آی فارمټ زما پکار شو. کلیک کا دا اوس ګوري ما سره بل فارمټ دی جی آی فارمټ دی. زه مطلب غواړم بل فارمټ کې کوم دی دا پیسټ کوم بل ما سره چی دی جی پی جی فارمټ. دا فارمټ چې کوم دی مطلب ډیر زیات استفاده کیږي. ښه دا جی پی جی کلیک کا دا اوس ګوري ما سره جی پی جی فارمټ دی.
یا پر ایگزامپل تاسو مطلب یو بل فارمټ پکار شو وته میرا ډیوایس په شکل مطلب زه غواړم کلیک کا تاسو ګوري ما سره ډیوایس فارمټ دی یا پر ایگزامپل زه غواړم څه وکړم د بیټ مپ په شکل مطلب ما د کوم دی پیس کې لکه د پاینټ پکچر کوم دی نو اوکې کا تاسو ګوري ما سره کوم دی بیټ مپ هغه دی فارمټ ما ته کوم دی دا پیسټ کوم یا پر ایگزامپل تاسو غواړئ یو بل شکل باندې مطلب پیسټ کړئ انتخاب کا ورته پر ایگزامپل ته میرا زما پکچر دا شکل پکار دی میټا فایل یا مطلب وینډوز میټا فایل پکار دی یا پر ایگزامپل زه غواړم فارمټ ټیکسټ کې څه کومه دا ما ته مطلب پیسټ فارمټ څه مطلب ته یعنی مطلب رنگ مو سره راشي فارمټ مو سره راشي کلیک کا دا دی ما سره کوم دی دا د شکل راغی یا پر ایگزامپل بل قسم غواړي تاسو ګورئ ما سره راغلی دي ان فارمټ ټیکسټ زمان فارمټ شکل باندې پکار دی کلیک کا تاسو ګورئ ما سره کوم دی ان فارمټ شکل شو دا ګورئ تاسو ورته یعنی مطلب نو سره رنگ راغی نو سره نور کوم فارمټ راغی دا مطلب تاسو کوم دی مختلف قسمه حالاتو کې تاسو دا پیسټ کولای شئ بل دې بعد ما سره چیل ته کټ دی کټ څه مطلب شو زه غواړم یو ټیکسټ یا یو کنټینټ کوم دی یو ځای نه څه کوم کټ کوم بل ځای کې څه کوم پیسټ کوم ګورئ کټ او پیسټ کوم مطلب سیم وظیفه پرفارم کوي ښه خو فرق صرف دومره دی چې کټ څه چل کوي کټ اوریجنل ټیکسټ کوم د خپل اولنی موقعیت نه څه کوي بې ځای کوي درته دویم موقعیت ته اما کاپی چې کوم ده ابه داس د چې مطلب اولنی موقعیت کې هم ټیکسټ وجود لري دوهمي ته څه کوي درته کاپی به کې درته یعنی مطلب دا شو چې کټ څه کوي اولنی موقعیت نه د ټیکسټ پری کوي مطلب کټ کوي درته اما کاپی نه کټ کوي درته فار ایگزامپل دا اوس ما سره یو ټیکسټ دی دا ټول انتخابوم ورته ښه ګورئ د کټ کمن لپاره شرط دا دی ښه ریکوایرمنټ دا دی چې ته باید یو ځای څه کې سلیکټ کړې ورته ورته دا څه که کټ یې کړې اوس ګوره هلته ما سره نشته لوړ له منځه لاړو که نه دلته څه که ما ته پیسټ که نو سیم مسله ده ښه دا اوس ګورې ما سره څنګه شو دلته هماغه ټیکسټ دلته ما سره پیسټ کړلی شو ښه د دې نه بعد مې تاسو سره کوم دی مطلب دا ما انتخاب کړ راځم ورپسې چېرته کاپي ته راځم کلیک کړه کاپي مې کړ نه دلته څه کوم پیسټ کوم ګوره نو ګورې اوس ما سره په اولني موقعیت کې هم شته دی دوهمي موقعیت ته ما ته څنګه شو دلته راغی ښه بیا تاسو ګورئ پر ایگزامپل ما دغه ټیکسټ څه کړ انتخاب کړ د لینک بټن باندې کلیک کوم ورته یې څه وکړه کاپي کړه راته پیسټ یې کړه راته بل ما سره مطلب ته یو دنه بل هغه دی آپشن دی په نام د ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ څه مطلب ما سره ډوپلیکیټ مطلب دا دی ښه چې مطلب د دې کاپي وي چې وي د دې کاپي وي د لپاره موږ تاسو یې فرق کوو ډوپلیکیټ یعنی مطلب ډوپلیکیټ سلایډ دی پر ایگزامپل دلته موږ تاسو مطلب مختلف قسم نور آپشن هم لرو ښه تاسو ګورئ تاسو ورته ډوپلیکیټ سلایډ شو ډېر مسلګانې پکې نور هم شته دي ښه اوس تاسو ګورئ ما سره څه شو دغه فعاله شو ښه یعنی مطلب ډوپلیکیټ څه مطلب شو دوهمه کاپي یا مطلب جعلي څه شی جعلي یعنی مطلب یو شی به وي په دوه نومونه به مطلب موږ سره کوم دی وجود ولري یا په سیم نیم به وي نه لکه تاسو ګورئ د سلایډ کې ما سره مطلب د پیسټ آپشن په باره کې پیسټ کمنټ باره کې کنټینټ دی او په دې کې ما سره شته دي نو تاسو مطلب اوس کولی شئ څه چېرې زما څه پکار دی ډوپلیکیټ زما پکار دی تاسو ګورئ ما سره څنګه شو ډایرکټ پیسټ کلیک وراته ګورئ تاسو ورته ډوپلیکیټ کراته ډوپلیکیټ ترې څه که جوړ کراته نو تاسو کولی شئ مطلب څه کوي پیسټ کې بیا بل ما سره یو ډېر مهم آپشن دی ته ویل کېږي یا یو کمانډ دی ته ویل کېږي فارمټ پوینټر دا ډېر زیات مهم دی ښه تاسو ګورئ پر ایگزامپل دا اوس ما سره مختلف قسمه شي دي سلایډونه دي ښه دا څه کومه زه ډیلیټ کوم ښه دا هم څه که ما ته ډوپلیکیټ سلایډ څه که پر ایگزامپل دا له منځه یوسه دا هم څه که ډیلیټ یې که راته دا هم څه که ختم که ښه تاسو ګورئ پر ایگزامپل دې ټیکسټ کې مطلب ما څه کړي دي سور رنګ ما ورته ورکړی نه د دې رنګ مطلب ما څه کړ بدل کړ ښه تاسو ګورئ ورته پر ایگزامپل ورته یې څه وکړه داسې یو رنګ ورکړه داسې شین غوندې رنګ ورته څه که ورکړه اوس زما ضرورت شو چېرې دغه ټیکسټ کې چې کوم رنګ دی دا راواخله او په دې عملي که راته یعنی مطلب دا ټیکسټ شین رنګ دی ما سره شته دی شین رنګ لري زه غواړم دا څه وکړم دا راواخلم د دې رنګ او په دې څه کړم پیسټ کړم نو سیم مسله ده ښه دا څه که ماته دا مکمل سلیکټ که ورته بیا ورته څه ووایي چېرې فارمټ پوینټر څه که راواخله اوس تاسو ګورئ ما د دې نه څه وکړل رنګ راواخیستو یعنی مطلب ما فارمټ ترې څه کړ راواخیستو اوس په دې مطلب راکش کاږم تاسو ګورئ ورته کلیک کا نو اوس ګورئ هماغه رنګ څنګه شو دې باندې اپلای شي یا پر ایگزامپل تاسو ګورئ دې ته مطلب ما بل قسم رنګ ورکړ څه قسم داسې یو رنګ ولري تاسو ګورئ لکه سور رنګ دا څه کوم انتخابوم ښه دا ما سلیکټ کړ او ما ورته څه وکړه فارمټ پوینټر څه که راواخله تاسو ګورئ د کرسر شکل څنګه شو اوس ما سره د برش شکل یې واخیستو یعنی مطلب د دې نه اوس د فارمټ یې راواخیستو په چا عملي کول غواړئ یاره
دې باندې عملي کړه کلیک اوس تاسو ګورئ ما سره ډایرکټ څه کېږي هماغه فاینټر یا مطلب هماغه پرمټ چې کوم دی دلته څنګه شو ورباندې اپلای شو ښه که بولټ وي مطلب یا مطلب د دې فونټ سایز مطلب تغییر وي یا مطلب کوم رنګ ولري نو هر قسم پرمټ چې ولري هغه ته کولی شي څه کړي دې نه راواخلي او دې باندې څه کړي اپلای کړي تاسو ګورئ دلته اوس ما سره په دې کلیبورډ کې ګروپ کې ما سره دلته یو نه بټن دی اوس ما سره چې کې هغه ډیلکس باکس دی په تر موږ تاسو کولی شي اوپن کولی شي مطلب لانچ بټن چې ورته وایي په دې کلیک کا دلته اوس ما سره راغلل کلیبورډ راغی تاسو ګورئ کلیبورډ څه مطلب دی موږ تاسو سره ما تاسو مطلب مخکې ویل چې کوم شان تاسو کاپي او پیسټ کړئ هغه کولی شي کاپي او کټ کړئ تاسو کولی شئ هغه ته څه کړئ سټور کړئ خو ګورئ یو خبر یاد کړئ ساتئ چې موږ تاسو په کلیبورډ کې څلرویشت مختلف قسمه شیان څه کولی شو سټور کولی شو یعنې مطلب یو الماري شکل لري ښه تاسو کولی شئ دا څه کړئ سټور کړئ پکې ته یې کلیر حال کړه اوس ګورئ ما سره دلته څه نشته دي نه ما ته وایي چېرې کلیبورډ امټي کاپي اور کټ ټو کلیکټ آیټم څه مطلب شو و یو څه کاپي کړئ مطلب کټ کړه چې آیټم د څنګه شي ما سره کلیکټ شي کلیکټ مین جمع شي دلته زه مطلب راځم ته دا څه کومه دا ما کاپي کړ تاسو ګورئ نو ما سره مستقیما دلته څنګه شو دا راغی دلته مطلب ما څه کړ پیسټ مې کړ ښه یعنې پر ایگزامپل دا څه کړ دی نه کټ مې کړ تاسو ګورئ هلته ما سره مستقیما څه کېږي زیاتېږي یعنې مطلب تاسو چې کوم شی یا تاسو کاپي کړ یا تاسو کټ کړ هغه تاسو کولی شئ څه کوئ په کلیبورډ کې سټور کړئ څه لپاره چې موږ تاسو بیا مطلب په فیوچر کې هم دې نه څه کولی شو استفاده کولی شو دلته اوس ما ته وایي چېرې 2 اپ 24 یعنې مطلب ایکس اف وای شکل لري ښه ما ته وایي چېرې ته پکې څلرویشت مختلف قسمه شیان سټور کولی شي خو تا سره پیلن څو دانې دي 2 دانې دي اوس ګورئ ما سره په دې کلیبورډ یا دې المارۍ کې 2 شیان مطلب ما کاپي کړي یا پیسټ کړي دا غواړم څه کومه بل سلایډ کې مطلب پرې استفاده وکړم پر ایگزامپل دلته راځم ورپسې ورته زما چې کوم نوی سلایډ پکار دی کلیک کړه دلته ورته یم چېرې څه وکړه ما ته پیسټ آل مکمل مه څه کړه پیسټ کړه تاسو ګورئ څه کولی شي پیسټ کولی شي اما څه کړل ته پیسټ مې کړ یا پر ایگزامپل زه غواړم څه وکړم کلیر آل دا څومره شیان تا دې دلته کړي دي کلیکټ کړي دا څه کړه ما ته کلیر کړه دې نه تاسو کولی شئ فاکم کوئ دلته رایټ کلیک ورباندې وکړئ دلته ما سره راغلی چېرې پیسټ زه کولی شم دا څه کړم پیسټ کړم یا مطلب تاسو غواړئ دا ډیلیټ کړئ دا دی ورته میرا زما څه پکار دی کلیر آل مکمل ما ته څه کړه پاک کړه نو پیلن موږ تاسو سره په کلیبورډ کې کوم شی نشته چې هغه موږ تاسو څه کړو استفاده کړو بل دې موږ تاسو سره لاندې دي اپشنونه دي دا ډېر زیات مهم دي دلته ما سره لیکلي چېرې شو اپس کلیبورډ اټومیټیکلی دې کې اوس ګورئ ما سره علامه نشته ښه ځب دي که علامه اچومه تاسو ګورئ دا مطلب ما څه کړ بند کړ دلته راځم ورپسې پر ایگزامپل دا اوس ما سره کوم دی پیسټ کمانډ په نوم سره یو څه نوشته ده دا ما څه کړل کاپي مې کړل ته مې څه کړل پیسټ مې کړل یو ځل بیا مطلب ته راځم ورپسې بیا یې کاپي کوم د دې ځای نه تاسو ګورئ کله چې ما دوهم ځل یو شی مطلب کاپي کړ یا مطلب ما دوهم شی څه کړ کاپي کړ نو ما سره ډایرکټ څه ښکاره کېږي دلته اپس کلیبورډ ما ته څه کوي ډسپلې کېږي یعنې مطلب د دې اپشن معنا دا ده چې کله چې دې دوهم شی کاپي کوو یا مطلب کټ کوو نو اټومیټیکلی څه کوه اپس کلیبورډ ورته ډسپلې کوه دا زما غیر فعاله کړ په کار مې نه دی دا مې څه کړ غیر فعاله کړ دا کلوز کوم ښه زه اوس مطلب دا شیان څه کوم لس وارې کاپي کوم خو دا اوس ما سره نه ډسپلې کېږي ښه دا ما ته څه کړه کاپي کړه لکه دلته ما ته چې کوم دی پیسټ کړه بیا راواخله کاپي کړه راته دلته څه کړه ما ته پیسټ کړه تاسو ګورئ که اوس تاسو مطلب 50 وارې کاپي او پیسټ کار وکړئ تاسو سره اپس کلیبورډ نه ډسپلې کېږي دا ته هم چېرې ډسپلې دي شي نو څه وکړه دې لپاره دې کې ورته څه وکړه علامه واچوه ښه بل ما سره کوم دی دا ډېر زیات مهم هغه دی اپشن دی ته ویل کېږي وایي شو اپس کلیبورډ وین کنټرول پلس سی پریسټ ټوایس تاسو ګورئ اکثریت خلک دا سوال کوي چېرې د اپس کلیبورډ لپاره شارټکټ شي ده شارټکټ دا ده چې کنټرول 2 ځلې به سی پریس کړو ورپسې ښه پریس سی ټوایس 2 ځلې تاسو ګورئ دې کې مطلب معلومه واچوله راځم ورپسې دلته کنټرول یو ځل سی دوهم ځل سی پریس کوم ورپسې ما سره مستقیما څه کېږي او ما سره ډسپلې کېږي البته دې لپاره تاسو څه کوئ دا اپشن به هم څه کوي ورسره غیر پاروئ به ورسره ښه تاسو ګورئ ورته څه وکړه ما اټومیټیکلی څه کوه ډسپلې کوه څه ډول ګورئ دا مطلب ما غیر فعاله کړ کنټرول سی چې دویم ځل مطلب زه پریس کوم ورپسې نو ما سره مستقیما څه کېږي هماغه اپس کلیبورډ ډسپلې کېږي راته یعنې مطلب ما چې کله 2 ځلې کنټرول پلس سی پریس کړله ما ته اپس کلیبورډ ډایرکټ څه کړه ډسپلې کړه راته او که نه غواړئ علامه ترې څه کوي څه مسله نشته پکې د دواړه زه غیر فالو زما په کار نه دي بل ما سره کوم دی مطلب وایي کلیکټ وداوټ شوینګ
اپیز کلیبورډ څه مطلب شو کلیکټ څه مطلب دا اوس ماته شین څه کا سٹور کړه دا مطلب ما ټول څه کړ کلیر می کړ نه اپیز کلیبورډ ما سره کوم دی امټی دی ښه دا ما غیر فعال کړ زه شین څه کوم کپی کوم دي زنه کپی کړه دا فار ایگزامپل کپی دلته څه کا ماته پیسټ کا اوس مطلب ما شین کپی او پیسټ کوم ډسپلی نو مس ماته پته نه لګی چې را د کې به شین سٹور شي وي یا نه نو که تاسو وختل چې را څه چلو شي اوس ګوره ما سره مسه کوم راغل کنه وای پیسټ کمانډ تا دا څه کړی دی کپی کړی دی یعنی مطلب دې اپشن معنا دا چې را ما ته پیسټ کلیبورډ کار کوه ما یعنی مطلب ما ته نه ویزیبل کیږي البته شان پکې څه کوه سٹور کوه چې کوم شان مطلب ما کپی کړل یا پیسټ میکړل اما ته څه کول تا ډسپلی مطلب سٹور کوي راته ساته بل ما سره چی دا شو اپیس کلیبورډ آیکن ان ټیکس بار دا آیکن تاسو ګوري دا ما سره چی دی اپیس کلیبورډ دی غیر فعال کا نه بخره کی در سره کار کول غواړي د کلمو چوا بل ما سره چی دا شو سټیټس نیر ټیکس بار وین کاپینګ تاسو ګورل تا زه پر ایگزامپل دې کې کوم معلومات چوم دلته یو شان کپی کوم ښه دا می کپی کړل تاسو ګورل ته ما سره سره غلل دا علامه ما ته خره کیږي نه کوښنه ونه علامه حالت ما ته وی چیرې 2 اپ 24 یعنی مطلب دا سټیټس بار تاسو غواړئ یا نه یعنی تاسو مطلب خره کی چیرې اوس یو شی څنګه شو کپی شو یا مطلب پیسټ کړل شو یعنی مطلب سټیټس خره کول دي نور څه نشته پکې او که تاسو مطلب نه غوښتل چیرې دا پکې سٹور شي دا تاسو مطلب یا مطلب تاسو ډسپلی شي دا څه کې غیر فعال کوي ها دا څه کوم مطلب کلیر کراته نو دا زموږ تاسو سره کلیبورډ ګروپ چې موږ تاسو مطالعه کړ